او جو چې د کشمشو یو ډول دی چې تر ډیره د هند مارکیټو ته صادریږي. په کندهار کې د لس ډوله انګورو باغونه سچې د ایته په نوم د غټو انګورو څخه او جوشي جوړیږي. د کندهار په لویدیځ کې د پنجوي ولسوالۍ د ایته انګورو لوی باغونه لري او د اوجوشو په تولید کې ځانګړی شهرت لري. یا د ولسوالۍ یو محل د تریاکو د کښت عمده مرکز بلل کېدی، خو اوس یې اوسیدونکي وایي چې د باغونو ایښولو ته ډیر پام اوښتی. د ایته انګورو باغ لرونکی خیرالله داسې وایي: او جوش خو سږ کال ښه دی، ښه نرخونه دي، انشاءالله وبهار ته هم لار برابره ده. نو درمخه چې خرڅېدلې اوس دغه په پرتله په یوه نیمه ده، چې پخوا به په 800 خرڅېدې، مطلب یا به په 600 خرڅېدلې، سږ کال په 1200، په 1200، په 1000 روپۍ خرڅېږي. د پنجوای ولسوالۍ مزکوال وایي چې سږ کال د انګورو حاصلات زیات و او کیفیت یې هم ښه دی. له تازه انګورو څخه د اوجوشو د تولید په کار کې سلګونه کارګرو ته د کار زمینه برابره سوې. د پنجوای ولسوالۍ باغلرونکو وایي چې په مارکیټ کې د ښه بیې له کبله د اوجوشو تولید ته زیاتو باغلرونکو مخه کړې او هر کس زیات کارګر په کار ګمارلي. شټول غرونه تصویرنی په جده باندې چې هغه د میدانونو جوړیږي او خلک اوجوش پروري او قیامت هم ښه دی. قیامت هم تقریبا در 200 درلسو افغانو پر یو من خرڅیږي. خلک هم ډیر په کار اخته دي، تقریبا په 100 یا په 200 انسانان اخته دي په دغه کار باندې. بیکار اوس په ناخونی و سلاوات و چلغور و زلخان په جزای کې یعنی سړی لنه پیدا کیږي، خلک د جزای سبیای چې کارګر پیدا کیږي چې حالت د اوجوشو سره وکی. د اوجوشو د اوچدو لپاره باغلرونکو ته حکومتي مزکی د میدانونو لپاره په واکه ورکول سیوی. باغلرونکو وایي چې د حکومت د اقدام دوی هڅولی چې د نشي توکو د کښت پر ځای نورو زراعتي تولیداتو ته مخه کی، خو په زراعتي درملو کې د حکومتي ادارو د مرستې غوښتنه کوي. او دغه مشکلات موږ لرو د زراعت په حساب چې د دوا په باب باندې موږ ډېر شاته پاتې یو. په دې کې نه دولت موږ سره همکاري کړې ده، نه نور موسساتو چې د دې کار مخنیوی وکړي. و مرکې سره کوو، پورته کښته سره ګاډیو، دې زما د خولې خبرې وړي، خود به درې ځای رسولې، خو دا پاینه ده سوي دروس. دا مشکلات ست په پنځه پولیس والی کې. د کندهار د سوداګری خون اداره وایي چې هر کال له کندهار څخه د نږدې 15 اویا میلیون ډالرو په ارزښت د وچی او تازه میوو صادرات لري چې او جوشي هم پکې شامل دي. عزیز الله پوپل، امریکا غاښنا تلویزیون، کندهار.